السلام عليكم دوستانو څنګه چلې خې جوړې ټیک ټاک امید چې تاسو بخې دوستانو دا موږ راغلي د خپل کینا پورته دې دې کې دې تر په ډېر په چین کې دې پټې دې مې سره دا د خپل کاوی په څیر دې دا د وست مور دې کې دا چې دا په ځان وخت تر څو دې دې تر په تل شي ستاره دا علاقہ ډیره زیاته خراب او پدې باندې سنگل روډ اوس خطر تقریبا ما شي دا ډېر خطر دی چې دا کېدل په تګر پاتې دا خاله کړو چې دې دې په دا پکې یو څو نشه دي هره ټول شي دې دا نو څنګه دا نو څنګه چې دې هات جاگیر خان یہ جو کہتے ہیں کہ کرا تو دے خان کو اپنے پکے دی اگر کوئی کہ کدا سینا پکے در خرچ شو ماں کے پکے کو نہ بادے نو اس پکے بادے دے زیاد شو پدی طرف باندې چې موږ وتی نه پدی طرف پرته پدی شارټ کټ ته په پر شارټ کټ ته چې شپږ دلته نو شهر اورته سي دا غا تر په چر ازو په ایتار پر ازو دا په دې ته پر روټ دی دا تعالی روین دا وین دا په دې په باخ ته لیدا زمون دې پتا چې په باخ باندې ورته دا په دې ته چې دا اوس ته ډایرکټ میدان مسجد پر ته مونږ راځو دې نه دا کیدا کیدا مزه تاسو سره څو دا وګورو تخې ستې نه کنه مارکیٹ دا خانه په دوش تیګنه دا سانګر او باسی دي پرای برسي دا د دې دینر کې دا یو وړ دا دا ګرمي دا دا وړ دا
دې روډ په سره دا طرف پکې آباد وو واغ طرف ته پکې شانه پکې د دې یونیورسټي راغلې ده او دا هم پکې راغلې ده ومن یونیورسټي دلته ده هسپتالونه په یوه روشي کې دي دا پرچونه پکې جوړ شي دا دې دا پاسه پکې شي باغه چې ورپورې اوسې نو د هغې پاټلۍ ده پاټلۍ نه پورې ځلې نېر دی هغه سر پورې چې د جګر پورې دا پکې ملي هسپتالونه هم جوړ شوي دي شاه میډیکل کمپلکس ته بس واټنه دی هغې هغه پکې پات پکې ډېر زیات شو دا زمان سنس دی چې په دې باندې حکومت طرفه سره هغه راغلی ده نو دا پاتې شوی دلته به موږ سره خبرې چې نېر شي دا راشي چې مان سنس دی دا پوره پاتې دی په دې باندې سره هغه راغلی و دا به الکرم دی دا څه کوي دا د کفرو ورته بدي دا قاعده چوکي دا قاعده چوکي مستند دا پیدا مسجد دا روډ چې دی ویني دا روډ ټیک اپ دا په دې وړي خاط یونیورسيټي ته ومنه به وسره دا کالج دی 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 دغه حرکت ختم شو وروسته د حرکت تیر کړو په څه په تاسو ته ډېر دی چې دا مونږ ته راځي دا وسره چې دا د مردان دا چې نیغ روڈ سی و نیغ روڈ بوندی دا اڈیت سی
دا کالج جو دا سره دې دا نه پرس دا اوس موږ وو شپ سرو شپ سرو ته دا اوس رمضان پبلک کې ویل دا دا اوس وخت نه پوهه انده دې دا شپ سرو دې شپ سرو دې شپ سرو دې نه دي دې په ستوري دې مې دې چې تاسو په دې باندې پوښښ سبسکرایب کړئ په دې باندې نو دوستانو بس امید چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شي سبسکرایب کړئ د بل دا بٹن وخه هیڅ څه وخت موږ کوم یا دا خوشا دا پاس نه دا دا خانه دا بیک روډ نه دی مال روډ دی دا بیک روډ نه دی په دې په مال روډ د تر څنګ د ډاکټر دی ګینار دی چیز دی دا بینکونه دی دا په تر سره کټ نه زده دا تاسو پاتې شه دا غره مې په نظر دا وسره چوک دی بیا چې چوک تاسو پاتې شه چې دا مخامخ نه اصل وو بس ستاسو د ویډیو په څیر څه څه نه لري چې تاسو دا شیر چې تاسو موږ تاسو باندې مردان ته خپل خپل ادا کی او دا خپل خپل زینه تاسو وګوره تاسو تاسو بخشي یا راشه مردان ته زه ته دا وسره ویني ګر چرر سایان دا وسره ویني دا دا د زو تاریخ زه دې ویني دا وسره ګر چرر سایان دا یې دا کچا دا سیرو بازار ورته وای دا سیرو بازار وای هر ملک کرنسی مدل کا بدلی گرا بدلی اس رخانی دی چوندو دی بدلی وی دی چې دا ویډیو مستا سو وکړه شي سبسکرایب کړئ دا بل تا ته وکړه ان زما په کوم څه کې الله شاده پاسه پاکستان زنده دا وسره ویلي د ټول په چوک کې د موږ ټول په چوک کې دا یو سرکار دی زه دې نیوز هم دې د ایسایا دې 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 کې با ډېر په شمو سیر کې چې دې لري دا ختم شو دا بیا ځکه چې ورا شو سره خو چې دې چې سکول دې به وسره په باندې سبسکرایب کړئ او د خپل وخت په څیر د نوو ویډیوګانو لپاره